قام قلم خاوندانو د پښتو ژبې او تهذیب امانتګرو، تاسو ټولو ته ستړي مه شي او هرکلی وایم. پوهان ډېر ناست دي دلته او زه په دې هکله ځان بختور ګڼم چې د هغوی په منځ کې نن یم، هغوی به اورو. زه به درته هم په موضوع باندې خبرې وکړم چې پښتانه په 21مه پېړۍ کې او په د بهر میشتو پښتنو مسؤلیت. دا موضوع داسې ده چې د دې وسعت ډېر زیات دی. دا په لږو وخت کې د دې باندې خبرې کول ممکن نه دي، خو د یوې خبرې ته به زه تاسو د ملګرو پام راګرځوم د موضوع په حواله، او هغه دا دی چې د نن وجود چې کوم دی دا په اصلي کې د پرون نه پیدا کېږي. نو ځکه که 21مه پېړۍ راغلې، خو د دې نه مخکې هم پېړۍ شته، او بیا پښتانه چې په پیړو پیړو آباد دي. نو زه غواړم چې لږ د 21مې پېړۍ نه مخکې په 20مه پېړۍ کې څه وو. کله چې پیرنګي د هند په لور زموږ خاوره قبضه کولو له راغی، نو هغه په هغه وخت کې طاقتور هم و او هوښیار او چالاک هم و. نو هغه په دې پوه و چې راوله چې په دې خاوره کوم قام آباد دی، د ده په نفسیاتو ځان پوه و. د ده چې کله جغرافیایي موقعیت ته یې وکاته او د ده جنګي جذبې او د هغې د توان جاج واخیستو، نو هغه په دې خبره ورسېدو چې په دې قام باندې دا قام غلام ساتل او د دوی په سټونو د غلامۍ جغ ایښودل دا اسان کار نه دی. خو که داسې وشي چې دا په بېلابېلو برخو کې وویشي، تقسیم کړي شي، نو د هغې سره به یو دا وشي چې د دوی به د ټولنیزو مفادو سره سره سیاسي مرکز یو پاتې شي او د شریک قامي پاڅون یا مزاحمت امکان به هم ختم شي. هغه هم هغسې وکړل پیرنګي، او پښتون قام یې په 3 بېلابېلو انتظامي برخو کې ویشو. خو په هغه وخت کې هم په بېلابېلو وختونو کې پښتنو مزاحمت کړی دی او تاریخ پاڼې د هغې ګواه دي. د تېرې پېړۍ د 20مې پېړۍ انسان ډېر پرمختګ کړی و، او چې کله د 21مې پېړۍ په درشل ولاړو او د نړۍ نور قامونه د یو روښانه او جدید دور ته داخلېدل، نو د بده مرغه پښتون قام د تېرې پېړۍ د 2 لسیزو راسه د 2 ډیکېډ راسه د کنډر کورونو نه او د غورځېدلو شملو او سکرو سرونو سره د خپلو وینو په سیلاب لاهو. ډاکټر خلیل زیار وایي دا غرغنډې چې اوس هر یو سړي ولیدلې، دا غرغنډې چې اوس هر یو سړي ولیدلې، زه پوره 30 کاله په دې اور سوځېدلی یم. او هغه اور چې کوم په 20مه پېړۍ کې په آخري لسیزو کې زموږ کورونو ته ایښودل شوی و، نن د دنیا د نړۍ ګوټ ګوټ ته رسېدلی دی. موږ پرون وجلي او نن خوړلي دي، مخ مو نوکاری دی. زه به سوی درته د کوم قمندان ویاړم، زه به سوی درته د کوم قمندان ویاړم، تېره شوې مې په ټول وجود لمبه ده. د تېرو 40 کالو نه چې کله د یو قام سلف نګیشن وکړي، د هغه د ځان زړه تور کړي، د هغه په ځان باور پاتې نه شي، کومه هغه ناروا ده چې زموږ سره ونه شوه،
او کومه هغه پېښه ده چې دغې خاورې ونه لیدله زمونږ په ژبه زمونږ په اجرا زمونږ په جرګه ګزارونه وشو زمونږ د خپل کلتور راوتروړلی شو د وسایلو حق خو پرېږدی اوس نه د ساه اخیستلو حق هم اخلي نو مونږ بدبخته قام د نیم سوځېدلي وجود سره د تڼاکې ژبې سره او د نوکارې مخ سره یویشتمې پېړۍ ته داخل شو مونږ هغه بدبخته قام یو چې په داسې یو ریاست کې ژوند کوو چې هغه د محکومو قومونو لپاره قصابخانه ده پښتانه پکې هره ورځ حلالي او د حسابي ادارو والے جلادان نو زه دا خبره دلته ضروري ګڼم چې موږ په دې خبرو وکړو چې که پښتانه نن د نړۍ د وروستو دي او د دوی مخ نوکارې شوی دی نو د دې شاته څه شته موږ ځان ولې د دې ذمهوار داسې ګڼو ټول عمر قامونه د سیاست د لارې د خپلو ستونزو نه روزي او د هغې د حل لارې راکړي زموږ بدنصیبي دا ده چې په موږ ریاستي مشینرۍ دونه لوی کار کړی دی چې زموږ نه لاره ورکه کړې ده خو بیا هم داسې کسان شته چې هغوی دې حالاتو ته ډېر په ژور نظر ګوري او هغوی دا غواړي چې دا خپل قام د داسې حالاتو نه راوباسي پخوا چې به جنګونه کېدله نو هغه به د مټو په زور او په تورې سره کېدل پښتانه په هر میدان کې بریالي خو د کله نه چې جنګونه او مټو نه زور سرله راغی او جنګونه د تورې ځای قلم واخیستو او د ټکنالوژي دور شو د بده مرغه موږ په هغه میدان کې ډېر پاتې راغلو خو بیا هم زه غواړم چې پښتون ډایسپورا ځکه چې دا زموږ د موضوع برخه ده چې دوی څه رول لوبولی شي په دې کې دوی څه کردار لوبولی شي په دې کې نو ځکه دا ډېره ضروري خبره ده لکه څنګه چې په پښتونخوا کې منظور پښتین را روان دی د وزیرستان نو اوس دا یوازې دا خبره د وزیرو مسؤلو نه ده د داوړو نه ده د یوسفزو اچکزو مندوخیلو خټکو نه ده پاتې دا د ټول پښتون قام خبره ده ځکه دې ته په مقامي کچ ګورو پس د دې نو دغسې زه وایم چې که موږ پښتون ډایسپورا راولګو او څنګه منظور پښتین اوس داسې یو داسې تیږه کېښوده د پښتون تحریکه چې د وزیرستان اواز نن د سوات دی او د سوات هغه نن د ژوب دی او د ژوب هغه د کوټې دی او د کوټې هغه د قندهار دی او قندهار هغه د کابل دی او پېښور دی موږ دا هم کولی شو چې د پښتون کونسل نه دا وکړو چې د کاناډا اواز دی د امریکایي او د امریکا هغه د لندني او د لندن هغه د جرمني او دا دی ټول د اروپایي نو د دې سره به زموږ د اواز په یو منظمي ډېر زیاته او موږ به ډېر څه لاسته راوړنې وکړو شو د دغه قام کوم چې هلته کې په اور کې ولاړ دی هغوی کې موږ راایستلي شو ځکه چې د دې ځای زموږ د یو کس اواز چې دی دا هلته د زرو برابر دی او ما ته کله کله دا یوه خبره یا دا یو شعر د ډاکټر خالد ضیا صاحب چې زه وایم نو حقیقت کې زه وایم چې یاره مونږ هلته په هغوی د سر په بازۍ لګیا دي دا مبارزه کوي او مونږ ته ډېر لرې نو پکاره چې باید یا د هغوی سره مونږ د اوږده په اوږده د دې ځای نه ودرېږو که نو دا یو شعر دلته فټ کېږي د دې دپاره زه اکثر زما خولې نه دا راشي چې ما له پیغور د بېننګۍ راکوي ما له پیغور د بېننګۍ راکوي دا ستا چې لیدلې ګریوان کله کله نو ځکه زه غواړم چې مونږ پښتون ډایسپورا که په کاناډا کې په اروپا کې دا څومره هم دا مونږ منظم او د پښتون قام او د دغې خاورې د چټکې ودې لپاره په کار راوړو خپلې خبرې د
ډاکټر خلیل زیار صاحب په دې شعر ختمومه ژوند هغه دی چې د قام دپاره تېر شي ژوند هغه دی چې د قام دپاره تېر شي نور خو هسې بس حساب د ورځو شپو دی او د چا زور تر مې سر چرې نه ټیټېږي د چا زور تر مې سر چرې نه ټیټېږي دغه خوی مې پخواني دی د پیړو ستا د دومره